بسم الله الرحمن الرحیم. یو ځل بیا تاسو ته په اډوانټیک چینل کې هرکلی ویم. زمونږ چې کوم نننی کمانډ دی هغه په ویو ټیب کې دی او په ویو ټیب کې چې کوم دی راځو لومبې به چې کوم دی مونږ وایو ویو څه ته وایي، بیا شو څه ته وایي، زوم دی، وینډوز دی، میکرو دی. صحیح ده. راځو دا کلاس چې کوم دی سټارټ کوو. د غونو وړومبې دلته چې دا کوم ډاکومنټ ما سره دي، که هغه 11 پیج دي، که هغه 25 پیج دي، وټ ایور چې هغه څومره وي. صحیح ده. اوس دا ټول لیکل دا د کوم لی آوټ چې ما سره دی دې ته وایي پرنټ لی آوټ. چونکې دا چې کوم دی مونږ ته شو کوي چې آیا دا زمونږ دا ډاکومنټ یا زمونږ دا پیج دا به چې کوم دی پرنټ کېږي څنګه په کومه طریقه باندې. نو دا هغه ویو ته ویو وایي شو کولو ته ډسپلی کولو ته. که زه راشم دلته په دې ریډ موډ باندې کلیک کوم نو ما ته به 2 پیج چې کوم دی یو شان ته ډسپلی کېږي. اوس ورته ګوره دې موومنټ چې کوم دی هغه په دې طریقه باندې وي لکه څنګه چې بک وي. بک سټایل کې به چې کوم دی مونږ سره هغه ډاکومنټ ویو کېږي. دا صرف د ریډینګ دپاره دی. د دې چې کوم هیډر پوټر دی هغه هم نه ښکاري، په دې کې ایډیټینګ هم نه کېږي. دا به صرف ستاسو لپاره د ریډینګ دپاره وي. دغه ریډینګ لی آوټ ته مونږ څه وایو؟ ریډ لی آوټ وایو. صحیح شو. ورپسې زه رالم واپس په ویو لی آوټ نه علاوه دا پکې بیا مختلف آپشن دي. ایډیټ ډاکومنټ هلکه ډاکومنټ کې ایډیټینګ وکړه، واپس په چې کوم دی ریډ موډ ته راځي، واپس رالم ویو ته رالم، نیویګیشن پین دی ایریا ته موږ څه وایو؟ نیویګیشن پین وایو. صحیح ده. واپس رالم د دې نه علاوه شو کمنټس او کمنټ که چا کړي وي هغه هم شو کېږي، هغه ایریا هم شو کېږي. زه واپس راځم دا چې کوم آپ کوم واپس رالم کالم وډ ته. نو کالم وډ چې کوم دی هغه ما سره نیرو کې کوي، یعنی مطلب 1 2 3 4 دا څلور پیجې شو. زه واپس راځم هلکه دا چې کوم دی ډیفالټ ایږه واپس ایږه پیج کلر ولا ورکې دې کلر کې واخله، یا زه راځم دلته دا کلر ورکوم دې کلر کې واخله. دا موږ سره پر ریډ موډ کې دی. لی آوټ ته راځم کالم کې دی، پیپر لی آوټ ته راشه، دا پیپر لی آوټ دی. او که زه واپس راځم ایډیټ باندې کلیک کوم نو زمونږ چې کوم خپل لی آوټ دی د پرنټ لپاره هغه لی آوټ ته به دې راوړي. نو دغه ریډ موډ ورپسې پرنټ لی آوټ. ورپسې راځي ویب لی آوټ. اوس دا ویب لی آوټ دی کې به هیډر پوټر نه ښکاري، که څه پکې چینجز کوي نو چینجز پکې کېږي. خو د ویب سایټ چې کوم لی آوټ دی هغه سټایل ته به دې چې کوم دی هغه سینډ کېږي، فارورډ کېږي. دې ته وایي ویب لی آوټ. صحیح شو. دې ته څه وایي؟ ویب لی آوټ ورته وایي. کوم چې د ویب سایټ کوم پیج وي د هغې چونکې لیمټ نشته، په هغې کې د پیج لیمټ نشته. صحیح ده. هغه یو شان دي لیکل ورپسې شوي وي. صحیح ده. که یو لیکل چې کوم دی په بل پیج کې ولې نه وي، خو هغه به دلته دا په یو پیج کې شو کوي. نو دغې ته موږ څه وایو؟ ویب لی آوټ وایو. بیا رالم پرنټ لی آوټ ته. د پرنټ لی آوټ نه بعد کې بیا رالم ټاپ ته او دلته اوس راځو خبره کوو د آوټلاین. یعنی مطلب که زه راشم دې کې چپټر نیم چې کوم دی ما ورکړ انټر مې کړ او دې له ما اپلای کړ یو هیډینګ، یعنی ما واخیست آل کنټرول 1. آل کنټرول 1 نه بعد کې رالم دا مې چې کوم دی دا لیکل دا کوم هیډینګ دی دا مې رایټ سایډ ته راواړو او بیا رالم دې کې مې کلیک کړ انټر مې کړ، دا مې چپټر نمبر 2 کو او دې باندې مې بیا آل کنټرول 1 چې کوم دی اپلای کړ. اوس دلته مې ورکړل ولا هیډینګز. اوس د هیډینګ دپاره بیا دلته چې کوم دی یو خپل لی آوټ راغلی دی هغې ته موږ څه وایو؟ آوټلاین ویو وایو. اوس ورته ګوره دا کوم چې پیراګراف وي پیراګراف به شو کېږي تاسو ته په بولټ کې، خو دلته چې دا کوم پلس سیمبل دی نو د دې نه ظاهرېږي چې دا چې کوم دی لیکلو دا به کلیک کوه لیکل چې کوم دی دا د دې چپټر دی، دا آوټلاین دی. دې ته آوټلاین وایي. لکه څنګه چې تاسو چې کوم دی په بک کې راغلی وي کوم چې سرپرست ورته تاسو وایئ هغه فارمیټ کې، نو دې ته موږ آوټلاین فارمیټ وایو. ډبل کلیک کوه تا ته به هغه لیکل چې کوم دی هغه ډسپلی کېږي. که زه واپس راشم او دلته دا زه پرنټ لی آوټ واخلم نو دې ایریا ته موږ څه وایو؟ پرنټ لی آوټ وایو. اوس ورپسې ډراپ دی. ورپسې کمانډ هغه د ډراپ دی. ډراپ چې کوم دی دا صرف تا ته چې کوم دی څه کوي؟ شو کوي. دې کې به ایډیټینګ چې کوم دی کېږي. صحیح ده. دا شومنټ دی.
دا عمقه دا ته به شو کوي یم چې لکه پیج چې کوم دی د هغې هغه لیمټ څومره دی صحیح ده دا هم درته شو کوي نو دقې ډسپلی کولو ته مونږ څه وایو دې ویو ته ډراپ ته وایو خو زمونږ زیات چې کوم دی هغه ټول نه بس لیاوټ کم یو دی هغه پرنټ لیاوټ دی دا پکې استعمالېږي صحیح شو دې باندې پوه شوې ورپسې راځو دلته رولر دی شو ګروپ دی په شو ګروپ کې لومبې چې کوم دی کمانډ هغه سره رولر دی هلکه دا کم چې موږ سره هارزنټل او ورټیکل شو کېږي د پیج دا کم ویډ موږ ته شو کوي یا د پیج دا کم لیکل دي د هغې لیمټ موږ ته شو کوي چې دا ایریا چې کوم دی څونه ایریا تا مارجن له ورکړې ده دا ټوله خبره ده سره دا رولر ده چیک آپ کوا رولر به هایډ کېږي چیک شو لګوه رولر به چې کوم دی هغه شو کېږي ورپسې ګریډ لاین دی ګریډ لاین کوم چې ډاټ ډاټ شیپ وي یعنی مطلب دا لاین وي دې ته ګریډ لاین وي صحیح ده آلریډي موږ په ټیبل کې اوم ویلی دی دې ته ګریډ لاین وي چیک مې آپ کو نیویګیشن پین اوس چې تا سره کوم بلیټس وي یا آوټ لاین وي هغه به شو کوي هلکه چپټر 1 ته دی ځي چپټر 2 ته ځي که دلته زه راشم اوس دې ځای کې زه انټر کړم او چپټر نمبر 3 ولیکم عمق لیول بیا ورکم نو وګورئ ورته په دې آوټلاین کې چې کوم دی هغه ډسپلی شو آوټلاین کې هغه ډسپلی شو 1 باندې کلیک کوه 1 ترې بوځي 2 باندې کلیک کوه 2 ترې بوځي 3 باندې کلیک کوه 3 ترې بوځي که ته پیج ته راشي نو تا ته پیجونه هم شو کوي ریزلټ ته راغلی نو تا که څه ټکس باندې کمنټ کړی وي پکچر باندې کمنټ کړی وي هغه به ته شو کېږي خو دلته موږ سره دې وخت کې هیډینګ و پیج چې کوم دی هغه ډسپلی شوی دی نو دې ایریا ته موږ وایو نیویګیشن پین ورپسې کمانډ چې کوم دی هغه د زومینګ دی اوس زه زومینګ کوم یعنی مطلب زما دا کوم ډاکومنټ دی د دې نارمل زومینګ چې کوم دی هغه 100% دی 1 پیج شو کوه 2 پیج شو کوه یعنی ملټیپل پیج ویډ راته شو کا او که زه یم چې نه زه ځان له چې کوم دی یو زومینګ ورکوم نو دلته دې دی کې زه ورکوم فار ایگزامپل ما ورکو 600 انټر مې کړو ما له یو میسج راکوي چې د نمبر must be between 10 and 500 د 10 نه کم نشته خو د 500 نه سیوا نشته د 10 او د 500 په منځ کې به ته ورکوې فار ایگزامپل ما ورکو 12 دا 12 زومینګ دی واپس رالم زومینګ باندې مې کلیک کړو دې ځای کې ما ورکو 250 انټر مې کړو دا پکې 250 زومینګ دی که زه دلته راشم په دې باندې کلیک کوم او دا نارمل دی صحیح شو نو دلته زومینګ چې کوم دی هغه د 10 نه کم نشته د 500 نه سیوا نشته اوس ورپسې راځو دلته دا نیو وینډو ده نیو وینډو مطلب دا زما دا کوم ډاکومنټ دی دې ټولو له چې کوم دی ما سلیکشن واغشتو رالم انزرټ ته او په انزرټ کې بلکې سوري پیج لیاوټ ته او دلته ما دا لاین نمبر واغشتو ما کنټینیوس واغشتو صحیح شو اوس زما چې کوم دی 1 نمبر بلکې 10 نمبر 10 20 30 40 سلور لاین چې کوم دی زما په کار دی زه پای کې چینجز کوم سلور لاین زما په کار دی پای کې زه چینجز کوم نو څه به کوم ویو ته به راشم په ویو کې به راشم نیو ډاکومنټ ته وا مې غشتو بیا نیو ډاکومنټ ته بیا مې واغشتو بیا نیو ډاکومنټ ته اوس مې دا سلور ډاکومنټ چې کوم دی هغه انزرټ کړم اوس دلته زه دا ویو کوم خو ارینج هلکه ارینج یې که اوس ورته وګورم په دې مې کلیک کړو کنټرول 1 مې اپلای کړو کنټرول F1 په دې مې کلیک کړو کنټرول F1 مې اپلای کړو په دې مې کلیک کړو کنټرول F1 مې اپلای کړو او په دې مې کلیک کړو کنټرول F1 مې اپلای کړو کنټرول F1 دا کوم چې ریبن دی ریبن هایډ کول لپاره دی د ریبن هایډ کول نه بعد کې دلته زه راځم دې پیج کې زه ودرېږم 10 نمبر لاین دیکھو ګوره ته 10 نمبر لاین او په دې پیج کې زه ودرېږم دلته زه راولم 20 نمبر په دې پیج کې زه ودرېږم او دې کې زه 30 نمبر او په دې پیج کې زه ودرېږم دې کې زه 40 نمبر نو که دلته زه راشم او په دې 10 کې چې کوم دی سلیکشن واخلم دې 10 نمبر لاین له او دلته زه هایلایټ کلر ورکم صحیح شو دقه شانتې دې 20 له راشه سلیکشن یې واخله او دلته چې کوم دی هایلایټ کلر ورکه
او دقه شانتي د 30 له راشه سلیکشن یې واخله دله هایلایټ کلر ورکړه یعنی مطلب دا مادې کې چینجز وکړل صحیح شو او رالم دلته دا مې هایلایټ کړو اوس ورته ګوره بغیر سیو کوله دا مې کلوز کو دا مې کلوز کو دا مې کلوز کو او رالم دا مې ویو کو نو 10 هم راغلی دی هغې له هم هایلایټ کلر ورکړی دی 20 له هم ورکړی 30 له هم ورکړی او پسې 40 له یعنی مطلب زمونږ په سیم ډاکومنټ کې چې مختلف پیجونو باندې کوم ټیکسټ وي او هغې له مونږ چینجز کوو یا هغه چې کوم دی هغې له سره دوبدل کوو نو د هغې لپاره دا کمانډ چې کوم دی یوز کېږي دې ته مونږ څه وایو نیو وینډو وایو صحیح شو واپس رالم دلته اوس دا ما ویو کړه نیو مې کړه دلته رالم دا مې ارینج کو ارینج کو شو واپس رالم دا مې سپلیټ کو هلکه دا پیج چې کوم دی زه سپلیټ کوم یعنی زه ریمو کوم ړومبې راځم دا زه ویو کوم اوس دلته زه رالم دا ما سپلیټ کوم هلکه کوم ځای کې اوس که زه دې ځای کې چې کوم دی چینجز کوم لکه د دې مې سلیکشن واخیستو دا مې کاپي کو دا پیسټ کوم نو دا بره لیکل چې کوم دی او په خپل ځای وي دا فری شو دې ته موږ څه وایو دغه وایو سپلیټ ما ریموو کو ویو سایډ بای سایډ دا کوم ډاکومنټ چې ما سره دی دا سایډ بای سایډ چې کوم دی ویو کوه رالم دې ځای کې مې کلیک کړ کنټرول F1 مې پریس کړ دلته مې کلیک کړ کنټرول F1 مې پریس کړ اوس دلته چې کوم دی سینکرونایز سکرولینګ دی که زه دلته موومنټ کوم دلته کې موومنټ راځي دی بل پیج کې که دلته زه چیک اپ کوم او زه موومنټ کوم لکه دلته زه کلیک کوم او دلته اوس ورته ګوره زه دلته موومنټ کوم دی په خپل ځای ولاړ دی دې ځای کې زه موومنټ کوم سکرول چې کوم دی مو کوم دی په خپل ځای ولاړ دی صحیح ده اوس ریسیټ کا خپل پوزیشن ته چې کوم دی واپس واړوه یو دویم واچ وینډو هلکه کومې وینډو ته ځئ 1 نمبر ته ځئ 2 نمبر ته ځئ دا دې اوپن یې کړو صحیح ده یا چې کوم دی څه ته ځئ 2 نمبر ته نو دا پکې سره واچ وینډو والا کمانډ صحیح شو نو دا چې کوم دی واچ وینډو وا او ارینجو دا کمانډ نو اوس ورپسې راځو میکرو له نو په میکرو کې چې کوم دی ریکارډینګ هم کېږي خو میکرو زمونږ دپاره بیس چې کوم دی هغه سره د ایم ایس ورډ چې څونه شارټ کټې وي هغه ټول انسرټ کول دي اوس په کومه طریقه باندې نو دلته زه راځم دا ډاکومنټ زه چې کوم دی مکمل نیو کوم ما ډاکومنټ نیو کو صحیح شو دلته رالم وړومبې سلیکشن مې هم واخیستو پیج لیاوټ ته رالم لاین مې ته ختم کو واپس رالم ویو ته او په ویو کې دلته میکرو ته او په میکرو کې دلته ویو میکرو ته صحیح ده آرټیفیکټ د دې شارټ کټ دی دلته رالم دی میکرو ان کې دې ځای کې مې کلیک کو ورډ کمانډ مې چې کوم دی سلیکټ کو بره مې ولیکو لیسټ او چې څنګه زه لیسټ ولیکم لیسټ کمانډ ورسره راشي دلته سلیکشن به واخلې دا برن کې دلته به دا اوکې کې د ایم ایس ورډ چې څومره شارټ کړی وي هغه ټولې به دلته چې کوم دی هغه انسرټ شي نو دا پکې او میکرو کمانډ دا زمونږ نننی ټاپک نننی کمانډ انشاءالله را روان کلاس کې به نیو کمانډ چې کوم دی ډسکس کوو تر دې اجازت راکړئ د الله په امان